عليكم جراني كتون كو تاسو په خپل نوي فيديو کې ویلکم ما خوش آمدید به ما امید لرم چې تاسو ټول به خیر او الحمدلله مونږ هم خیو دا دې موجود یم په برسوات کې پیوچار وادي کې دلته کې راغلی یم سره رشتہ دارو کرا نو روانو خطه کې خورته ته کې سو پیچته کرکټ ته پاره مونږ ویل دی لګه کرکټ مقابله وکړو اما شومان رانه مینه شوی دی کومای چې تاسو سره ویډیو شیر کوم تاسو دا لوکیشن مخیم دا زید ته خیم ماشاءالله ډیر سپیشل ایریا دا تاسو کته شی دا تقریبا د مین روډ نه درې دونی می ګنټه فاصله ده تقریبا پیدل په راختو کې دا تاسو خیال وکئ د غلان دی مین روډ دی آبادی ده او موږ بر راختل یو کچا روډ دی دا وړه می را خوشی کړی دی او کت روان یو لاندې ځکه تاسو سره بوز د پیچا غ ویډیو شیر کوم به مو نه د کی خور کې پی جوړ کړل د لیکانو د دې علاقې شته کې کسانو ځانل او موږ کې کرکټ وکړو او دا ماشومان نه سره روان دي ماشاءالله ډیر زبردست لوکیشن دی تاسو کته شي دا دنګ غرونو نه سکی دي هم دغه کور ته راغلی یو دغه کور موږ راکوشو دیستا او روان یو کته زو اول تکي بوس کرکټ کو تاسو سره ویډیو شیر کوم نو زموږ سره اوسېږي مې صحیح صاحب ده پرون دې مې چونه خوړلی ان شاء الله پرون مې خوړلې دي انل بنور خورم نن ان شاء الله دا مونږه کې لريان خپا جوړ جذبه کې دي هلاګه خیال کوي دا روډ دې دا ټول کچا روډ دې تر کول پینشته بلکې سیمټ پم نشته او دا پورېل ګاډي دلته راخته شي دا کمزورې خو دې خو ګاډي چي دي نه په دې تر باندې نشه راخته دکره یو چړایانی او بل دلې مورونه دي چې مورونه چې په دې کې پرې وس پانی راتله لیو نو ډېر خرابې تاسو کته شي نه نو ګاډي رغخت رغخت په کې او ډېر خلک په کې رغخت خپل ژوندګي نه خلاص شي هم دي ول دې موسم مطابق چې لکه تاسو خیال وکي باران نه ده شوی ډېر موده مدا غرونه چې کومول دا تاسو په نظر باندې راځي یا کم داشته یا مونږ په دې کم غر کې روان یو دا به د واورې نه په دې موسم کې ډکو خو دا لا کارونه دي چې باران نه شي او نو دلته کې واره مورم نه ورزيدلې نو الله نه دا سوال دی چې بارانو کې تیر ویډیو کې ما منشن کړی و هغه موږ د سین په غاړو خو دا ټیم چې موږ غر سر ته راختلی یو او دلته کې مقه وچ موسم نه ځکه باران واران نشته او واوري هم نه دي شي نو روانو په دې لارو باندې کته پیچ طرف ته هڅه کاری دي او ګډوډ کیږي پیدا والا نری لري دي خطرناکي یخ سیاپ ته څنګه پپسر ته شي تاسو تر اول سي دم د شيخ کاری یک هغه مین ورسیز وایل کې هغه ویډیو سره نه جوړي که څه ته ګن ګن ځنګل ټایپ زره نن دې موږ ګوري منګ خپل منزل تر ورسېدو سو په نظر باندې راځي دا پیچته او په دې خور کې بس کرکټ کوو سو د یو غټنه بلی د ټوک کوو بلی د ټوک کوي خو نه لینا مزه کوي موږ پرون نغلیو ډیر خوني کړو نه څنګه نن هم د پم نه پاره موږ ورشو او له کرکټ انجوای کو دا خور دی او دا ماشومان موږ سره اوستو دا پیچته او دا تاسو لیدئ شي والي خطا کړې ده رورا والي خطا کړې دا چې ده چینه ده او غره دې غر نه راوځي الله تعالی نه دې قدرت ته درله او تاسو یې خوبې ده او یې خنیم دې جوړه مې خره اوس په موږ کرکټ کوو کسان به اخلو ټیمون بس لیکو او موږ چې کوټه لا وکو ان شاء الله تاسو سره په ویډیو کې اوسئ Good sex. تام یو کو وز کوړ تا واپس نو واپس دا
خامل گرو نو تاسو با ویڈیو بو کتلی اندازہ بدل تلگی دلی خون بے متاغستے لوکیشن بے امکو خشای ماشاءاللہ دیو زبردست لوکیشن دے مو خو کرکٹو کو انجوئے وکڑا سٹڈی شوڑے زیادو وہ سکور نکاگ را گیا او ٹیم چی دے لیٹ تے ساڑھے بارہ یو بجا کی گی خوابو نو کور تا بزو واپسی برا باندے تخفلی خفل کی دیتا نو زبستاسو نا اجازت پا خلما او مہربانی کوئی چی تاسو چی دے کلا ویڈیو گو رہے نو خفل رائے چی دے زمان سر پا کمنٹ کے شیئر کوئی او دا ویڈیو متعلق چی دے آمان سر شیئرنگ کوئی چی یار لکا ویڈیو پسنگا سی طریقہ دا ندر لکا مطا خفل رائے رہ کوئی او خفل ملگرو سر چی دے آگا ویڈیو شیئر کوئی لائک رہ کوئی او چینل سبسکرائب کوئی نو ساسو ڈیرا ڈیرا مہربانی او زبا درنا اجازت واخلم خپل خیال ساتئ د الله په امان بله خبره دا چې موږ اوس واپسی کوو کور ته واپس ځو نو چونکې د ویډیو د لینتي کېدو د اوږدېدو د بچ کېدو لپاره به زه انشاءالله چې دی ستاسو سره د واپسي کور ته د تلو په جدا لار باندې ځو نو هغه لاره ډېره انټرسټنګ ده او ډېره مزیدار هم ده دې کې واړه ماړه خوږېږي را خوږېږي هم او پرون پکې هم ډېر ښکلي مزیدار فني سین شي ول نو دې وجې نه زه به ستاسو سره هغه انشاءالله په پارټ ټو کې شیئر کړم نو زموږ سره به اوسېږئ یا د پارټ ټو انتظار به کوئ مهرباني جی.